بسم اللہ الرحمن الرحیم. باب و بیان الکبائر و اکبرہا. حدیث ابی بکرۃ رضی اللہ عنہ قال قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم الا انبئکم باکبر الکبائر ثلاثا قالوا بلا یا رسول اللہ قال الاشراك بالله وعقوق الوالدين وجلس وكان متكئا فقال لا وقول الزور قال فما زال يكررها حتى قلنا ليته سكت. وحديث انس رضي الله تعالى عنه قال سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الكبائر قال الاشراك بالله وعقوق الوالدین وقتل النفس وشہادت الزور. دے باپ کے منگتاغ گناہوں نخی چیغا دیر غٹ گناہوں نخی کبائر دا کبیرہ جمع دے کبیرہ ہر آگے گناہ توئی چی قرآن و حدیث کے داغے بدی ویلی شوی او پاغے مانے دا جہنم وعد اکلی بیا سنگ چنے کے قرآنے کے بعض ڈیر غرئی او بعض داغے پا نسبت مانے کم فضیلت والی مدغشان گناہون او بعض ڈیر غٹی او بعض داغے ڈیر غٹ پا مقابلے کے اور کوٹی صغائر او کبائر دا دو قسمہ گناہونی کبیرہ ذکر قرآن مجید کڑ دے اکثر و بیشتر لکہ بدکارے شوی قتل شوی غیبت شو فیو بل بدگمانی شو چاپلو سے شوی اکبائر ری لوی گناہ دے اصول لائی چھ غٹ گناہنو نا پکار دائی چھ انسان زان بچ کی لازم آدھا او کبیل فرض زان بچ نکو داغے مرتکب شو گناہ کبیرے اکللا پکار دائے چھ سمدستی اللہ تا توبہ تائب شو خپل غلطی تسلیم کی او دا اللہ نا دا خپل لغزش تا معافی کوشش ہوگی ویخ دے اسی گی بیدار دے اسی گی دے دا پارا چھ بیات دا گناہو نش خو کبیل فرض بیات شیطان شکار شو بیا دے زان سپک نہ گنی بلکہ بیا دے فوری توبہ و باسی و اللہ تے رجوع کئی زمان دخل کو خیال لائے چھ ما یو گناہ ہکڑلا نو گندے دوے مچے کوم نبیا با اللہ نے سنگ معافی غوڑم اللہ تعفو انوئی دیر معافی کو ان کے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دعا گانو کے دا دعا دا چھ اللہم انک عفو تحب العف فعفو عنی یا اللہ تا دیر معافی کو ان کے یا اللہ استا معاف کو الخخی یا اللہ ما معاف کی. سیدہ عائشہ تپوس کو یا رسول اللہ کزی لیلت القدر مومن دلاؤ پیگی وی خپات شم کم دعاو کم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تدہ دعا خود لے وقت چل اللہ منک عفون تحب العف فعفو عنی. سکت انسان معاف کو دادا اللہ طرف نے اڑیل وے نام دے وہ زمان دخل کو غستر کیوں گیری دے صرف دنیا غوری مسلمان کے او کافر کے فرق دگئی چھو مسلمان خپل آخرت خیستکو لو کوشش کری دنیا ہو کا خی ہو کا خراب ہوئی پار چاہتی ری تو دے مقصد دانی چھو سڑے دے گناہ تا بڑی ہوئی تو دے مقصد دائے چھو انسان پوشی چھو اللہ معافی کون کرے خدا پاسماؤ کے عفو انشترے اللہ معافی کون کرے تا دی وجنا دے حدیث کے بیا بیا دا عفو ذکر دے اللہم انک عفو ان تحب العف فعفو عنی. دا کبیرہ گناہ نا زان بچ سادل فرض دی خوک گناہ اشول انہ انسان لدا پکار دی چاہ دا اللہ دا عفو سے فتم مخیط کی چاہ اللہ معاف کون کے ذات تھے دو دے دے انتہا پسند دے تھے نجی چھو سے خیال لائے چھے اللہ بے میں نواف کئی اللہ بے دے والے نواف کئی
حدیث کې خدا راضی چې یو بنی آدم دومره ګناهونه وکړي چې د اسمان نه تر ځمکې پورې ورسي او دا ټول کائنات ډک کړي او دی بیا هم وایي چې ربا مانه غلطي شوې ده ما معاف کړه. اللہ دے معاف کی. انسان کے دا جذبہ پیدا کے دل پکار دی، دا قوت پیدا کے دل پکار دی چی اللہ معاف کول کی او دا اللہ مخ کے دے دا خپل غلط اقرار دی. کبائر دا مختصر تعریف دے چی ہر آغا گناہ چی پائے باندے دا جہنم وعید دن آئے تا کبیر ہوئی. علماء دے لوی خلق دے قرآن و حدیث تاغی جمکڑی دی چی کم کم گناہوں نہ کبائر دی. ایک بنیادی کتاب دا حافظ ابن حجر حیثمی دے الزواجر عن اقتراف الکبائر، دا حافظ ابن جوزی او دارنگی دا حافظ ذہبیم دے موضوع بانے کتابو نشتن ہے و دا محققین رائے دارا چی دا کتابو نا دی ندی دا منصوب دی تھا مبارک دادواڑا عالمان کرا عالمان دی، لیکن ابن حجر ہے سمیم سم معمولی سڑے نہ رہے. بعض سزنوں کی کمزوری یا بعض اختلاف دے دا وجہ نمونگ سوک نپریدو اہل علم لا دا خبر اخپلول پگار دی چی کمزورے ہر چاہ کے موجود ہے. مونگ دا انسان خوبے اخلو ابن حجر ہے سم کی بے شک بے شک کمزورے دی لیکن دیر خم محدث دے تو مشکات المساوی شرح راغشتہ دے نور بیش میرے سزو نہیں داغا الزواجر داغا دیر بہترین کتاب دے الزواجر عن اقتراف الکبائر کسو گوری بیا ویل غواری تو آغا کتاب دے لولی یا دا حافظ زہبی الکبائر دے گوری تا ابن الجوزی تا منصوب چکم کتاب دے یا دے گا گوری. سیدنا ابو بکر وی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یو ځل فرمایل الا انبئکم باکثر الکبائر، دیوے نو خاموش آیا تاسو خبر نکم پائے گناہونو باندے چا په غټو گناہونو کې غټ دي کبائرو کې کبیره گناہونو کم دي سره فیرس کم کم دي. یو سات پسے بیا فرمائل الا انبئکم باکبر الکبائر، یو سات پسے بیا ویل سلاسن دا مطلب دے چدرے زلے دا جملہ ویلخ تا دے مقصد پا عربو کسی دا زمونگا انداز نہ رہے دا عربو انداز دے. زمونگا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم عربی ہو تا پیدائش مکہ مکرمہ کے شوے دے لویشے ملتے کے دے ہجرت مدینہ منورے تکڑ دے وفات شے مدینہ منورے کے دے داغ زے چې کم تہذیب او ثقافت تے التگی داغ مطابق داغ جنو کم خلق چې پدې نه پوي کې ناغي سو وي دا لے ونے او چدرې درې دلې خبر وکړه د دې لپاره حالات معلوم اول بګاری چې نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جن کم دے تیرے دو پاکستان کې نه تیرے دو چې ته په حدیث دا اعتراض وکړي چې درې دلې ولې دا داغي انداز او عام چکلب تنبیح ور کولان یو خبر بے درے زلکولا عام عربو کدا سزو نشتا چکل اشتا ہے نا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عربی دے اگر دا غیر لحاظ سر خبر گئی او دا یواز دانا بلکہ مخیم یو حدیث کتابلی چھ معاذ رضی اللہ عنہ تے درے زل آواز کلو کنا یا معاذ یا معاذ اگر جواب کے وی لبائی کا یا رسول اللہ و سعدیک رغی رواج دے. حدیث کرا دی کان نبی صلی اللہ علیہ وسلم اذا دعا دعا ثلاثا، کرے جب رسول اللہ علیہ وسلم دعا کولا درے زلوے کولا. تو چاچے حدیث تو استاد نے نہیں ویلی نا ایسا مطلب بیان کی اگر یو زل دعا کی نا پا مخلاص راکھ کی نا بیا پا دویم زلو کی نا پا مخلاص راکھ کی پدریم ظلوب کی نبا مخلاص را کی ودری دو آگانے بے کولے دے مطلب خدا نہ دے دے مطلب خدا ہے چلاس بے پورتے کلو یو ظل تو چیو شے بے غختن و دری ظل بے غختن چلاس بے پورتے کلو اللہم مغفر لی غلے بشو
بیا به ویل اللهم اغفر لي، بیا به فرمایل اللهم اغفر لي، درې ځله غوښتو. دغه مطلب دی، ټول محدثین دا مطلب بیانوي. تاسو یو دعا درې ځله وکړئ، ته به اثر پوه شئ. یو شی درې ځله وغواړه، د الله نه خو لاس ستا یو ځل پورته، او په هغې طریقه وغواړه کومه چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم غوښته، او د هغې د اثر نه به ته پوه شي چې څومره اثر یې کېږي. دا کثرت سره غوښتل شو، جمع سره غوښتل شو، په دې وجه الله هغه دعاګانې اکثر و بیشتر قبلی. دا طریقه وه د هغې ثلاثاً، دا مطلب چې درې ځله دا وویل چې کبیره گناهون نه تاسو خبر نه کوم. قالو بلا یا رسول الله، هغې وویل ولې نه، موږ مسلمانان یو، چې کبایر مونږ ته معلوم شي مونږ بزان د کبایر نه ساتو. قال انا غو فرمایل الاشراک باللہ، اللہ سرا شرک کول. دا خو مونږ پرونم ذکر کړو، ده خلکو ته دا گپ لگی چې ته ورته وایې دا کار د شرک دی، نه تا ته به ویل ته مسلمان یې، دا د دې ضد نروز یې. شرک وپېژنې چې شرک څه ته وایي، چې کم کارونه د شرک دی، کم عقیدې د شرک دی، نه هغه پرېږده. ورنہ قیامت کے اور قبر کے وہ انسان سر سے جواب بیا نہیں. حدیث کے راضی چکلے یو سڑی شرکڑی اور دے قبر کی کے خو دیشی نو ملائک تلومبنے سپوس سے گئی خدا کی دے رہے مر ربک، رب چاہ تو وہی چ انسان اگتر آ مدد شوے، چ انسان پاغبان اخبل مٹر مضبوط ہو لگ، چ انسان داغمخ کے سر لگو پزم کمان دے، داغه د نوم منخته کولا، داغه د کور طواف کو، هغه ته وی رب سارب سوکو. نو هر سړی دی پوری اوس چې د قبر نه طواف کوي که د کعبې نه طواف کوي، هر سړی دی خپل سوچو کی جزا الله تعالی مدد شه که پیر بابا ته چغې وام تا وخت کاره پتو لګي. دیکھیے زیده وینات نه ده پکار، ځان تباه کوي په دې باندې مرے تپوس دا تیرے رے مر ربک، چسڑے مسلمانی نا بوئی ربی اللہ، ما دا اللہ نا سیوا بل ترا مدد شویلی ندی، دا اللہ نا سیوا دا بل دنم منخت مکلی ندخ، دا اللہ پشان میں سو گنلی ندی، سوا رب اللہ رے. آیا سڑے چا دا آغا عقیدہ کے منافقتی، یعنی پخلے لا الہ الا اللہ وی نور کارنا دا اللہ را بل چانا گوڑی، نا بسوئی جواب گئے دانه وی تاسو ته عالمان ابای ها ها لادری ما دیس پتہ نشتا رب سو گو. قال الناس قولا فقلته، خلقو یو خبر اکول ما بم کول، دنیا کے رٹو للوی بوت سرے خلق بس ہوئی تلوی بوت دے پا دے زمانے کہہ دیں للوی بوت نشتا، تبا قرآن را والے حدیث ورا والے تا دا بس ہوئی خلق خدا سے کئی نو ویدا و پتو لگی جی تا کلا قبر کی کیوں ہو دیشی گا تا تا با دی خبری پتو لگی گا چی خلق بوئی خلق سوئی وی بانو خلق خوار سوئی خلق خدا انبیاء و خلاف کے اگی خبری بجرو لگ نو چلو شو پیغمبران پا حق ہو که خلق پا حق ہو تا خلقو نے الہ مجرو گا چی خلق دا سوئی خلق دا سوئی وی با خلق خلق خو نه یو اوږې مړولی شي او نه موړ برداشت کولی شي. دا سیز پرې دی یو شی چې شرک دی نه بس هغه شرک ا پرېښودل پکار دی. الاشراک باللہ، دا اللہ په شان صفت چاله ورکول، اللہ سره مینه کو مونږه، او د مینې انتها څه شی دی؟ دا اللہ دربار کې سر په ځمکه کېښودل، دا اللہ دپاره. سڑے دے پیر پا مخ کے سر کی دی دے مسلمان نہ دے پادشو، تا قبر مخ کے سر کے ہو دے مسلمان نہ دے پادشو، تا شرک دے. دا اللہ دنم منختم کی او دا بلچا دنم منختم کی دا شرک دے. لبنگ دیکھ لی گڑے رشی خلق شترے چگا دے یو لسم دا زوان دے یو لسم روپے مور کے یو لسم پے مور کے ترو سور گئے. یہ دے پیر با پیران پیر رحمہ اللہ پنم بانے منخت گئی، تو کفر دے شرک دے. دادا پنج پیریان مسئلہ نہ جڑا سڑے اس وقت بیانی دا پنج پیرے
دا دیوبندیانو مسله هم نه ده، دا د اهل حدیث هم نه ده، دا د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم مسله. دا عبادت لایق صرف الله ده. دا گناهګار ذکر دی دا خلق زمونږه چې دی وضاحت کوي وسه دا انبیاء علیه السلام مسله الاشراک بالله، الله نه سیوا بل ته برا مدد شنو وایو غایبانه آواز بنئ، سر تندے بدا اللہ نے سوا دبل مخ کے خودل نہیں، بل با عالم الغیب نہ گنو، پہر چا بد کی دو یقین نہ کو، کی دو یقین و بچائی اللہ، دنفع و نقصان اختیار من با اللہ گنو، کہ انسان دابل سو کو گنی، دکانو گنی، پیرو گنی، فقیرو گنی، نبی ولیو گنی، دارے شرک خدا اکبر الکبائر دے، غٹو گناہنو کے سر فہرست شیر شرک. تو دویم و عقوق الوالدین، اور پلار مور نافرمانی، عقوق عین قاف نافرمانی، تو تا دا پلار یو سو ہوئی دبل سکے تا گناہ کبیرہ، اس کو زوائے پاس ہی پلار دیتے نہ پوئے گی بنے نہ خرطوب دے زوائے پس پوئی گی. پلارش پیتا اتیا کالے جن دے ترکے میں پورے چاگا گنگوڑے والے نہیں دماغ پزئی نہ دے وقف ہوئی کہ پلار بخپ ہوئی دا شیطان دا غوگ نو باسا دا پلار چی کم تجربی کم پوئی سوال نہ پیدا کی گئی جدہ زوی پیدا ش زوئے پا دوکہ نہ پوئی گی پلار پا دوکہ پوئی گی چل دے کہ کم مسئلے جوڑے دا پا دا غی بنیاد وانے خلق دا پلار دا خبر مخالفت کے دا مور دا خبر مخالفت گئی حقوق نافرمانی خبر نہ منل دا کبیرہ دا خدا خلقوں کے موجود دا پلارانم دو قسمی مین دن دو قسمی یو زنانہ دا آگے اولاد دے آگے خاون مر شو دے بل چا سرا نکاح گا دا زور خاون دا اولاد دا کم چور تا پختانہ پلندر ہوئی دادی اس پلار بھائی کے بنی دے پلار دے اور دا آغا شان پلار دے سنگچے دے دیا مشر پلارو تو دا فرمان برداری لازم دا دے اسڑی دو خزی دی اولاد دے یوی نشتا دے بلی نشتر یا دوارو نشتر اولاد بدا نوی چی دا بلی زمان پردے مور دا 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 پلار دستر گو دا وجی دا دے دی دا خپل مور ہم پلا دا برابر دا دے مرض کے سڑے نہ مبتلا کی چدا ہو زما پلار نہ ہو زما پلار پلانے ہو امور میں دانا دا دانا فرمانی گناہ کبیرہ دے شرک پسے متصل دا ذکر کی بولے دا مرض خلقوں کے موجود دے حقوق الوالدین اور دا پلار مور نافرمانی کول اگر یہ سوئی تبل سکے دا درست کار نہ رہے دا نن سل پسل اولاد کے دا موجود دے سو فیصد پلار ورته خبرو کی ریوا سے خوگی یو سات بس پر بیا خپل شیطانی کرے دے سیز تا رہا چاچے پلاران نشت رہے ناخو محروم شوی دیخ پلار دیر لوئے سایر کسلے بودا ہم شی خوچے پلار جوان دیگا گا نو دے زان آغا شانتے دا آغا زیر اثر گنی چاچے پلار نہیں دا آغی نو تا پوسے پلار و مور دا سایر دا دا چھ موجود دی ری دا موجود گئے نا فائدہ واخل کل کل بعد جملے یا عجیبا عجیب لگی یو سڑے لگی چھ دا خپل پلار مور خیال ساتے زکا زدہ آگی سر دا ملاقات دا پارا مقبرے دا زمک دا چھا پلار مور جو اندی ری دا آگی خیال ساتا کینا آگی سر لسمنٹ پلار مور لور گوا دا بٹو دا جیڑاڑ گر دی پتہ نہیں لگی اولاد چپلار سر اکین نہیں مور سر اکین نہیں تو دن ابل سکھ سے تموسا دی دیکھ سکی گی نا دم رہی دپلار مور ڈلک خوشی تیرا زما اولاد زما سا خیال سا دی دپلار او دمور چکل از رڑ خوشو نو بچے اگڑیر ترقے گئی دنیاوی ترقیم کی دینی ترقیم کی اخروی ترقیم کی تو ذلت اصل سبب دغرے چہ زمون خلق دپلار مور سے احترام نہ گئی خل کو مخ کی گئی تنہائی کے نہ گئی مگر ڈیڑھ خلق لی دل چلو
خلق موجود گئے کہ محض دیر پارا چھ زمان موشین و دیر اخر ویئے وساتی بلار سر مو سرام دیر اخر ویئے ساتی و جی کلے کور تلالشی نبی آپ پتو لے گی چھے دا مسلمانی سمرا دا غلطی دا پلار مور نافرمانی کول دا غی خبر نمانل دا گناہ کبیرہ دا خبر آو منے دا پلار مور کله کله پلار مور بیچارگان سړی بیمار شي کنه دماغی اختلاط شکار شي نو ټیک دا غیب نه پوهیږي خو دا غیب مخکې ته دا مه وایه ته په دې نه پوهیږي دا غیب مخکې ښه وکړه اوس د ټولو خلکو پلاران او میندې مختلط نه دي دا چېرته سلوک یو کس دو داسې چې بیچارگان اختلاط کې راشي ګنګوړی وي بیا ټول داسې نه دي وجلسا تر دغه پورې نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ڈڑا والے وجلسا غی درستو کیناست وکان متکیان مخی او ڈڑا وہن کے تکیا سے تو ہی بالخ دا سے غٹ بالخ چاہ دا زین نخوز یا غیتا تکیا ہوئی زیو زیتلم دوستان بھی وفانان بالختونہ سے ایک ڈیر سے پراتو نوہ کتاب راواس لائبریری کی اب بالخت ملاس کو جدا وزان پسے راخ کم ڈڑا اڑتا ہوں زہران شم چاہ بالخت زان پسے راخ کم میں نے کہا دے کم سا چول گیا شو گوڑا کرے غٹا تا کیا واس پا دے پرتا ویدا خوی دے را پارا چدا سو خوزی نا دے نا یعنی دا سے شے جوڑ کلے چاہ تا ششی گری بیا تے گیر چاہ پیر سا مالوچ مالوچ چولی بیا نو غٹا تا کیا را سر ڈڑا گوئی دا سے دا مون پشانتے خدا خوزی دو نای خان اچھے مونگو جاتو نا صدور کسا بانے ملے اچھت کلے دا گئی تا کیا ہوئی دا عرب تا کیا بدا گئی شانتے دا مالیوچ مالیوچ کنو گا دا ڈڑے واحلو دا پارا واغی سو شیئر جوڑو کل رگینا کلے یوستنا کلے بلسا کلے سلے دے والتا تا کیا ہوئی فقال علا وقول الزور ورد آدوسی زنا شرک عقوق الوالدین تو دینا بچ کے دل گران ندی آسان دی اڑیر آسان دی مجھے سڑے ارادہ ہوگی دا قول الزور نا زان بچ کے دل مشکل لی پا دے وجہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا ڈڑے پا دیر آپا سے دو دے دا پارا چھے دا قول الزور بدی بیان کی قول الزور سے تبھی درو ہوئے پچا بہتان لگا زما سر بدے اسڑی نہ لگی پس وجہ شہرت دا وجہ بنے لگی عزت دا وجہ بنے لگی احترام دا وجہ بنے لگی نا پا ما فوراً دروغ ہوئی تائی بس مطلبی چیدہ عزت رو خرزی اور علمی لحاظ سرا نہ پوئی گی خو قصدان بیو دروغ ہوئی چیدہ نے خوچی دا سے ویلی دی اگر دا خبر فلانے دا سے کی دا سے اگلا اس میں نہیں ویلی دا حسد دا وجہ دا حقد دا وجہ دا بغض دا وجہ دا عداوت دا وجہ دا مرتبے دا نہ برداشت کول دا وجہ خلق دا قسم کارونه کوي دا پا حقیقت مبنی نہیں دا زمونږ سیاسی جماعتونو گورا دا یو یو پسے کنزل گئی بل بل پسے کنزل گئی ٹولی دا سے پلانے کرپٹ ہے پلانے کرپٹ ہے پلانے کرپٹ وہی دا سے دریشاری اکم چکم پاٹے گی ناغتا اخپل ملائک کاری انور ورطا کرپٹ کاری بیاٹوال خندیرانی او دینست ہے یعنی زمان پا لٹولو کے ٹول یو شانتی دیخ و زمان دا جنگولو دا پارا پا یو والی نظام لگی اٹول دروغ دی یہ تقول الزور ویخ تا ٹول زیاد دروغ جن دنیا کی سیاست دانان دی پا یو والی با دروغ تا پی او چکلا ضرورت پیخ شی نبی آئے اتحاد جوڑ شی آکا ہر پارٹی دے یو نا ٹول لگا شانتی دیخ تا پچا دروغ ویل دا گناہ کبیرہ دا دروغ مو آیا پچا تا تا پہ یو سڑے خبرو کی چھے اپلانے خدا سے ننوے لی دیکھ نو تا پہ سکے تا دا نکے چھے تللشو دا آگے تختیب ہوگی تا بے خان تو سے ادوان نوری ہوزے گی قرآن مونگتا دا ادب خود لے دے چھے ان جاکم فاسقم بین وین فتوینو کہ یو کچک و گنو والا سڑے تاصل یو خبر روڑی کنا نو دا آگے وضاحت کرے معلومات کرے چاہے واقعی دا آگے لے اخبر خورشی چھ خورشی نو بیا کتا چاہتا پوز دو گلے کتا چاوی
یری داسې مې ورېدلې دي نو و چې کله سړی داسې قسمه حرکتونه کوي دا سړی جهنمی دی. دروغ ویل په چا ډېر آسان کار دی، ولې بے بنیاد خبره ده. اوس سوکیا پیا خلکو ویجی داسې ته خلکو نوم بیا چلنه ور دي. دا درې گناهونه دي غټ غټ. پکار دای چې انسان ځان د دین اوساتی. هغه بل حدیث کې راکم چې ما ویلې دی وسره پای کې وسره وقتل النفس هم لیکل قتل دے انسان، تو انسان قتل گناہ کبیرہ دے. قرآن کے اشتر دا آیت کریمہ چان من قتل نفسا بغیر نفس و فساد فی الارض فکانما قتل الناس جمیعا. چاچے انسان قتل کو پدا سے حال کے جس قتل نہ رکڑے اور فساد ہم نے گئی فساد ہم نے رکڑے اور سو گناہ ہم نے رکڑے ایسے قتل ہے. تو دا سڑے فکان نما قتل الناس جمیا گویا کے ٹول خلق قتل کو قتل گناہ کبیر ہے. حدیث کے راضی یو سڑے جو ظلمن قتل کرے شو نو قیامت پر از با خپل سر پتلی کی نیولی اور چاچے قتل کری ہے با دا گریوان نیولی اور اللہ مخد پیش کی رب ہذا قتلنی روا زدہ قتل کرو. دنیا کے چې قتل شي روغ موغ کیږي کنه مونږ په خوشاله یو خکیږي چې روغ کیږي. خو یو سوال لبه دی باندې هغه سوال لای چې یو سړی قتل کړی شو مقتول خلړ دا خو دنیا د نظام د پاره یو شی جوړ شوی دی چې فساد دې نه پیدا کیږي نو روغ دی وشي قصاص واغست شي یا دیت واغست شي هغه د پاره دا خبره. خو سوال لای چې د چا حق والی شوی دی د چا حق والی شوی دی مقتول اخو تلے دے گا قاتل آگا معاف کر دے دیدے چاہ سوچ کر دے خبر یو سڑے چے قتل کر شو ٹک دے دنیا کے نظام شتر ہے غیر انکار نکو او اسلام دے. تو سوال دلتا کی دارے چے کم مقتول لے ناگا پدے رضا دے چے زما بینے ادا شان لڑش دا آیت او دا حدیث دے رہی رہن کی دیکھنا تو دنیا نظام کے دامن راوستو دا پارا اللہ یو نظام جو کرے تو دیوائی نا دا خبر اختلافی دا چی یو سڑے اگر تا سزا ورک لے شوان آیا دے با آخرت کے سزا خوری کا بن خوری پا دے کے دا محدیسیوں نے اختلاف پا دے وجہ دے چی دا چاہ جرم کلے شوئے دے او سا مافکول نہ نکلے اس کا غوی زینہ مافکول نہ بیا قتل دا سی یو گناہ دے یو دا سی گناہ کبیرہ دے چې دنیا کې که خپلوان معاف کړه نو خودی معاف کړه دی هغه نه معاف کړه هغه ته حق حاصل دی ځکه حق د هغه والی شوی دی دو وارثانو دی والی شوی. قتل د نفس خلکو ته انسانان چې کوم دی دا گازر او مورې ښکاري میګیان ورته ښکاري ما په چاخپې کې خو دی ته دې خلکو ډېر بد حال وي. دا سلور شو دا کبایر ډېر دی ډیر دی په دې حدیثونو کې چې ذکر کی نا براشی او کم چې پادشي ناغه ان شاء الله وزو خیم تاسو ته چې فلانې کبیره ګناه لري فلانې کبیره ګناه لري. نن موږ سلو رویل الله سره شریک جوړول د پلار مور نافرمانی دروغ پچا جوړول او قتل لنفس دی. ورپسې حدیث کې د قول زور پدې شهادت الزور ده شهادت گواهه ته وایي کیونکہ سڑے عام دروغ وہی نو دام گناہ کبیرہ دا او کہ دروغ جنا گواہی گئی بعض خلق پا پیسو گواہ ہے تو تمہیں نکاح تر لے وڑے رنگو دے شوید یو کس راپا سے زماتے تا زما خز بل چالا اور گلا تے مالا زورا نرا کولا تمہیں استا خز استا خز نبار کے فاغا یو خان کا کا زان سر راوس مائی دیکھے وہ خبر آج ماں نکاح تر لے دے او ما ته معلومه دا چې دا جینه آزاد ده ځکه ما د هغې نه تپوس کړی زه داسې نکاح نه تړم څنګه چې خلک تللی ما تپوس کړی دی هغه آزاده ده او دا ځای یې خوښ دی. نو که بل فرض تا سره څه ګواهي نو ما ته وښیه چې او دا نکاح شوی دی نو هغې خوا ګواه به راولم نو بیا به پراپیګنډې کولې وې دی د شپېتو کالو سړي ته هم وایي چې ګواه راولم چې ستا پلان کې سره نکاح شوی دی که نه دی شوی ما سوے ہمارے پاس ایسا ہو گئے
یعنی ما خود آگے یہ بھی خبر اکڑی ہوا چھ دے نکاح ماتر لے رہا دا زیادہ ہو نا پما الزام سو لگے تھے چھ شپیتا کالا با دیو سلی شوی دے بورتوی جی ماتا ہو خواہ تا سر دانی خدستا دا کرنا دا بل جا خیر پای خود ما سا پروانی خبرو مایا زمان پروانی کئی دخل کر چھ کلا آگا روز را نیو بودھا ہے راو سنسا نا بودھا نا ماتا پوسو گو چھ ستا مخ کی دا شوی دا خبر تو قبر تروانی آگا بھی یارا بس جماعت کے ناستے وہاں دروغ نشم ملے زنیم خبر دا دینا دا خو ماته د ویلو چې ما دا پار داسې ووایا نو ما ورته ویل چې ستا لپاره ویم خو چې تا راته کومه خبر وکړه نو اوس یېرېږم دې ته شهادت زور وي دا زموږ خلک ټول کوي پلاران د بچو دپاره کوي که نه پلاران د بچو دپاره کوي شهادت زور دی غلط کارو لگے روزی رسان خالق و مالک اللہ دے گاونډیانو دپاره کوي خلک دوستانو دپاره کوي نا مه کوه قرآن خدا فرمائی چې کستا په خپل نفس کې خبرې نو شهادت داغي خلاف موک ولو علی انفسکم قرآن وایي تاسو کنه په دې عمل کافران کوي کتاب زمونږ د عمل په بل سو کوي که یو سړی دا وایي چې او زما کور کې دا غلطی شته نو خلک سوې ځان یې وشرمو قرآن چې منه نو بیا سم مسلمانان شي هغه شان مسلمانان شے کم چې رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا زمانے کی ہو بیا گورا چھے دعوان ملائک راضی کا نراضی رسمی اسلام نسی جوڑی گی چھے وے قرآن ہو دو قرآن پہ یو حکم مانے عمل نہ گئے گواہے پٹا ویرا پٹا ہے دتر پزوی سو گواہی نہ گئی چھے گواہی پیو کہ نا بیٹو لے مر دشمن شیخ لیکن ماں سو گناہ ہونا ہے کہ ماں تا قرآن حکم دے گواہے کی کتمان مکہ گواہی مو پٹا ہے کھلا ہم ان کے اسلام راضی دا اسلام نه اسی چې مونږ کو دي اسلام نه وای دا واز رسم نه د گواهه پټول لا گناه کبیره ده شهادت الزور گناه کبیره ده ته دروغجنو گواهی نو کدا بل فرض قول او شهادت مونږ یو غنو نو دا یو بیماری شو یو گناه شو او کنا جدا جدا شي نه دا بیا جدا شي نه مقدار بډیر شي لګي یو بشي اشراق بالله نو دویم بشي حقوق الوالدین نو دریم بشي قول الزور نو سلورم بشي قتل الناس دا پینزم بشی شہادت الزور دے لحاظ سر دا پینزش میں او کنا دا قول الزور و شہادت الزور پکے یو گنی دا بسلور شی نبار کیف دے بیان مقصد دارے چھ سڑے دا گناہ نزان اسا دی ایمان آگے سرا دا عمل صالح ضرورت شترے عمل صالح نہ بغیر سڑے دخول اولی سر جنت تنشت لے دا بیان مقصد علم دے دا علم مقصد سے ہی عمل کول اقول قولی ہذا استغفر اللہ